السلام علیکم درنو لیدونکو د شمشاد تلویزیون سپوږمۍ خپرونه ده د زه هم بی بصر کې په خدمت کې ده او نن به این جانب بی بصر کې تاسو ته ملمام را غواړي او خپرونه به پیل کوي ټول کار نه دی ما په غاړه دی ان شاء الله څه مشکل خو به نه وي وای السلام علیکم السلام علیکم جوړ بخیر ما یک چې جوړ تکړه بخیر ما یک دغه خبرونه ټول از مخته به ما کنه مونږ ته باندې دادا یو دادا چې مونږ نه یو تام کواش چې میلمه وغاری میلمه سره خبري هم وکي اشپزي هم تګله شوی اوس تک اوس تجربه مکه سه دا اور شل کړه شګردی وکړه اشمت ته اشمت سلام علیکم د سیګرم راغلی استې په خپل مجلس خلکو چې وي خزینه په مجلس ګرم شي نور چا نه اوري اوس ګور مې تاسو دواړه په مجلس ګرم راغلی سلام نه اخلي چې ایران اسو چې بس چې ما او تا چې نه یو بس سره کې بس پروانه مخته وړي نه ګوره زه ګوره ما دلته شاګردي وکړه اوس خو این جانب استاد شوی یم لګ لګ پیږم په دغه اشپزي کې او اوس لیکوالي نشم کوی خو نور ډاکټري هغه پریږده د تر څنګ څه وخت راغلی نن ولې خبرونه زه مخته بیم کنه خو تاسو سره راغلی کنه ممکن ما مخته به ورغلم سره خپل مخته به کښې ځان سره نه نه کښه مې نه پوښتنې کوو اشپزي کوه ما اشمت شاګرد یم اوس استاد شوی یم پریږده لاړ شو نو نه نه ولې به ځې کښېنه کښېنه زه به اشپزي وکړم ته به پرزینټ وکړې څه مشکل خبره خو نه ده کنه ستا رضا ده اشمت به رخصت کړو اشمت به کسرې مشکو څنګه وکړو نه اشمت خو مه رخصت ته وکړه اشمت یو پړه وایې چې اشمت مې استاد ده خو ته به استاد نه خو مه استادي زده کړه کنه بیا ځینې وختونه چې زه نه یم چې ورته خلک ته وایي چې زه د اشمت استاد یم اشمت نه ګوره خو اوس تر یوه حده پورې چې زه شاګردي وکړم چې استادي مې زده کړه بیا ته فارغ شه باید ښه هونو صحیح خبره صحیح دی نو بصر کې خیر چې په خیر راغلی پخوا به ورک وي نادرکه به ولي نن دا د وخت راغلی په سټوډیو کې له موږ مخکې رارسېدلی لیدونکو سره د هم ستړي مشي وکړله اشمت به هم لیدونکو سره ستړي مشي وکړي زه به هم ورسره وکړم بیا هم بیا زه ستړي مشي وکړم اشمت هم به خپل کار پسې ته یو پلا زما د خوار ستړي مشي وکړه ښه صحیح ده د شمشاد تلویزیون قدرمندو لیدونکو تاسو چې همدا اوس موږ ګورئ د سپوږمۍ خپرونه ده او اشمت ما تر څنګ ولاړ ده او مریم محمدي ښي لاس خواته ما ته ولاړ ده او خدای دې وکړي چې تر اخره پورې د موږ سره اوسئ بس اوس ما تاسو اشپزي کوو مریم ته پرېږدو چې میلمه وغواړي تاسو څه مشي وکړه و زما د خوا به سر کې وکړه بس اشمت وکړې د موته ما هم وکړې زم وکړې تاسو تاسو کارونه په خیر سره کړې زه هم یو ځل لیدونکو سره ستړي مشي وکړم سمه ده سمه ده ولې نه په دواړو سترګو سمه ده نیکې هیلې درنو لیدونکو الله تعالی دې وکړي چې ټول به ښایست وي ښکلې شپه به م پیل کړې وي دا سپوږمۍ خپرونه ده او په دې خپرونه کې دا سره زه مریم محمدي او زما همکاران ستاسو په درنه حضور کې ستو هیله ده چې خپرونه را سره د پای تر شېبه وګورئ را سره مله اوسئ ستړي نه شئ او د پخلي برخه هم لرو میلمه هم را سره دی کیسې برخه هم لرو نو هیله ده چې خپرونه سره د پاتر شي به وګوري حشمت به هم راته وایي چې نن په خپرونه کې څه تیاروي نن له خیره ناګتس یو خو چکن ناګتس یو ورته وایي پټیټو ناګتس یا د کچالو څخه ناګت جوړو دا کوم یو دی دا د کچالو څخه ناګتس دا باید په داش کې سره کو یو خو په غوړی غوړی کې سره کو او چغواړو چلک چربی کمی بیا په داش کې باید چمتو کو پداش کې بیا ډیر خوندور هم راځي چې لک لوی لوی داناګس نه لک لوی لوی چمتو کو په دا اندازه چې برابر یې کو چمتو یې کو بیا دا ډیر یعنی پداش کې بیا ډیر کولی راځي اوس په دا اندازه می جوړه کړې ده آماده م کړې مې ده اوس پداش کې یو څه راغه چې پداش کې پوخ سین صحیح ده نو اشمت ته څه دې په استفاده کړی او دا خودی ویل کنه او دې کې یو خو سخاری ده بل هګی ده کچالو او لږ هم مساله جات مالګه او مساله جات ډیر لږ دي د خاطر چې دې سره باید یو چکنی هم ولرو یا کچپ یا چکنی باید ور سره ولرو چې کچپ او چکنی سره بیا ناګس تیر خوان کوي او هغه سره باید مکس وکړو په دې هیله چې هم بخلای په خیر سره وکړي ځکه به سره مرسته وکړي مننه زه هم مرسته او ته اړتیا لرم او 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 صحیح ده صحیح څه ویل دې درلوده نه ویل مې دا درلوده کنه نه خبرم درونی ولا خپل دې سره نه ویلې نه خو زه دا ویم کنه خوراکي زه غلرم مرسته لرم که مثال نه په دواړو کې نه ته په خوراکي په خورا کې نه پچم ته کول کوم زه مهارت لرم مهارت لري او لک مهارت لرم بیا ورځ یو کار کوم چې با سر کې یو پخلی وکي صحیح ده داسې ټول ته مې جوړه ما ته څه ګون خو به خېګه څه بلا نه نه زه ګوره ام لوبیا ام غواکا ام کچالو ټول یو ځای ته څه کوم تیر ول شو داسې چې خوړه ته چم ته کوم چې ضرورت نه چې به ته نن درګیس وخلې یا کباب وخورې یا څه وخورې ټول به یو مکس وي
صحیح ده دا نو پروتین او غار څه شي دی هغه ټول یو دم انسان یو دم چمتو کوم خلاص یم چې خلاص کوم خبره صحیح ده تاسو بخلای په خیر سره وکړی چې بلدونکو ته مل مهمه روپی جنم درنولدونکو تاسو هم په تمه پاتې نشئ نن هم سره خبرونه کې تل په سیر مل مشتره مل مشاعر او لیکوال دی شاعری هم کوي لیکوالی هم کوي خغلی الهاج ډګروال محمد اصغر صفای سره خبرونه کې بل نور کوچ راشي صافي صافي هم ستري مشه بخير الله خير نصیب شو شاله و رحم اوسي د خو په مان کې اوسي څنګه یو سي صافي سلام علیکم صاحب سلام علیکم استاد مشه ده بخير سياد ده خير شکر ده بنان جمان ده اوسي سلام علیکم صافي صاحب شاله اوسي رحم اوسي خبرونه ته خير الله سي سات مان ده اوسي او بسر کې چای جوړه کړی دا نو جوس هم تیار کړی دا او جوس هم تیار دا کافی کافی هم لرو ما هغه خو زه یو څه د شکر تکلیف لرم بیا چې کوم څه چای به بیا لرم چای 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 ته راوړم چای ها تاسو چای راوړی یو زه به هم له صاحب سره خبرې پیل کړم صاحب صاحب راځي په خپل ژوند راته وغږی پیل کې څه حال دی له بوختیا سره اول خو به ځان درته معرفي کوم مهرباني زما زه الحاج متقیر ډګروال اصغر د لغمان د ولایت د مرزی د قری اوسیدونکو او کلمه قلم الله شرف دی د حاجی محمد سرور زویم د مدیر محمد عمر خان مسایما او د خیر محمد خان کار وسایما او د کاظم خان په پرده ډیر ښه اوسه پیسې نچې څو مصرفیتونه وسلره چې بوختیا ویلره په څو بوختیا ستې همدا لیکوالي او شاعري ده او که غیر له دې نور څه هم شته نو زه خو ست نور غریبین تقریبا دل چویما او مخکې من سمدارم شپږ دېر ښکلا به وزې پیج را کړی ده ډیر ښه او دولا سمسم به دروخان لیسا په لغمان کې ویلې ده بیا مې سیاسي پانځای د حربي پانتون ویلې دي د سانس تر کچې پورې او د ټانک په مسله کې مې تحصیل کړی دی او په تقریبا په دیارلس او پنځه او اتیاوم کال کې مې تقاعد کړی دی صاحب صاحب زده کړو په اړه خو مې وویلې چې لسانس مو کړی په کومه برخه کې مو کړی دی ما ورته وویل چې سیاسي پوهنځی د ټانک په مسله کې او لیکوالي او شاعري څنګه راپیدا شوه په دې برخه کې ځکه چې ځینې کسان دي چې یو څل ولی بیا شاعري لیکوالي هغه برخه ده چې ډېره یې غېته مخ کوي شوق مو او کوم ما په دې کیسه کې مخکام یو څو ویلي دي دا د وطن حالت ته کو ګورو نو په دې وځه کې کګونګ حامی په چې براځي ځکه د دې وطن نه خوالي یو ورځ نه دی دوه ورځ نه دی پنځه ورځ نه دی میاشت نه دی کال نه دی پنځه کال نه دی لس کال نه دی دا درې څلوېښت کاله څلور څلوېښت کاله په دې وطن کې ناخوالې دي نو زه هم د دې وطن یو لس کاله ماجر شوم نو دغه غمونو دردونو فکرونو داسې یو احساس ماته پیدا کړ چې زه یو قلم راوخلم او د دې وطن په حالاتو باندې د خپل د ژوند په حالاتو باندې یو څه ولیکم لیکن خوشبخته په دې کې چې په دغه لاره کې زه خپل اگر که زما میرمن د شپږم پورې تحصیل کړی دی خو په هغه وخت کې چې تاثیر کړی دی بیا د هغه وخت د شرایطو او بعضې ناخوالې وې خو اوس هغه شپږم سم چې ویل دومره لیک ولوست کوی شي چې خپل مشکل پوره حلوی شي او زما سره د شعر او شاعرۍ په حیثه کې ما ډېر څه پوټی شي حتی د شعر په انتخاب کې ما سره ډېر کومک کوي ما ته حتی په ډېر ځایونو کې یو څراخی نو زه په دغه حالت باندې خپل خوشاله یم او دغه شعر او شاعري چې کومه البته ما سره پوره پوره مرستې زما خپلې مېرمنې کړی دی ډېر ښه صاحب صاحب مخکې مو د مهاجرت یادونه وکړله په کوم عمر کې مهاجرت ته تاسې مخه کړله په دیارلس سوه پنځه اویوم کال کې لاړم پاکستان ته او په دیارلس سوه پنځه اتیوم کال کې بېرته افغانستان ته راغلم ماشومتوب خو مو خپل هېواد کې تېر کړی او باقي عمر مو ټول
تر دو لس کلو پورې خود مکتب مې لغمان کې ویلي روښان لیسته مې ویلي ده او پس د دولس کلو زه په دیارلس او د پنځوسم کال کې راغلم بیا پوهنتون ته په پوهنتون مې د مخکې ویل یادوري مې کړه چې سیاسي پوهنځی مې لیسته دی لیسانس تر کچې پورې مې تحصیل کړی دی او بیا چې وظیفې ته استخدام شو یم د خپل وطن په ارتباط زه وایم چې زه انشاءالله چې ما دا شپږ دېرش کاله اووه دېرش کاله په منصبداري کې زه په ټول افغانستان کې نه دښمن لرم او نه مې څوک په څپېړه وژلي او دا ایمان هم لرم چې ما به مې څوک په څپېړه نه وژلي. ساپی صاحب د مهاجرت د وخت کیسې مو راته وکړې، هغه څو کاله مو چې هلته تېر کړي له وطن څخه لیرې د وطن د لېروالي څه احساس مو درلود؟ د هغه په د مهاجرت په وخت کې یوه ترخه ډېره بده خاطره لرم چې هغه د باچا خان په چوک کې زموږ کور د چارسدي په روډ باندې و. نو دلته یو زموږ ورور افغان و چې هغه په کراچي باندې دا بنډي اچولې وي، موږ ورته جوړوګان وي، هغه ورته دا پولیس چپه کړلې او دی په ډېر چستۍ باندې دا د پانزازارور سیم ته وروخته و، هلته یې ځان بغ ته ورکړ چې راولوېدی یو سکور شانتې ګرځېدلی و. هماغه درد و، هماغه زجر و، هماغه فکر و او هماغه احساس ما ته د قلم و کتابچې درس راکړل. سپای صاحب، رابه شو د لغمان ولایت ته چې هلته دغه سیمه ییز دودونه څه شی دي، په اخترونو کې، په ودونو کې ولور څومره دی؟ ځینې هېوادوال به م ګوري پوښتنه به ورسره یې او تاسو یو مشر یاست، د هغه ځای قصې راته وکړي. زه په جرات درته ویلی شم چې په لغمان کې تر هغه وخته موږ په لغمان کې اوسېدلو، چون لغمان د چا وخت کې نهه ویشت ولایته و، اوس څلور دېرش ولایته دي. لغمان د یو تمدن زانګو وه. په لغمان کې ډېر ادیبان، ډېر شاعران هم تیر شوي دي. هغه البته تاسو مې کولی شئ چې هم دته غواړي نمونه واخلم، خو خیر هلته دا د انسان خرڅول تقریبا نظر د افغانستان نورو ولایتو ته نه و، یعنی محدود یو شی که فرض یو جلی د پاره به شی مړی و، داسې ولور نه و چې مور او پلار پرې باندې خپل جیب ډکي او دا خپل لور دا یو حیوان په شکل باندې خرڅه کړي. دا شی نه و. او زه به داسې درته ویم چې د نن نه د دې انقلاب نه د پخوا دا زموږ په چاپېریال کې حتی دولسم پاس سوی چې څوک لور نه ورکوي تر څو چې لیسانس نه وي، دا زما په چاپېریال کې ټول د لیسانس تر کچې پورې تعلیم او تربیه کړې ده. او حتی د لغمان خلک ډېر غریب خلک دي، خو په معذرت سره سروی به په لاس کې و، پیوده به خو په لاس کې به کتاب و، په لاس کې به کتاب و، کتاب یې ویلې. چون زمینداری مال ته کومو د لغمان خلک د معرف سره ډېره مینه او علاقه مندي درلودله. زه به یو مثال درته اوس نوی تازه چې دغې جمعې کې ابتدا کړې په هغه کې ما هم برخه اخیستې وه. زما تروزیګان دي چې هغه نیکه یې قریادار تور عباس خان نومېده، هغه چې مړ شو بیا د هغه په ځای باندې زوی یې چې ملک محمد نبی نومېده هغه راغی چې وایي چې د باز په ځاله کې د باز بچی پیدا کېږي. نو د هغه نه وروسته چې هغه هم پاک رسېدلی د هغه یو زوی دلته دی او نور فامیلی په خارج کې دی، په خارج کې دی. نو یو د عمر بابا په نامه باندې یو تعلیمي مرکز خلاص کړ چې دا پیسې هلته البته هغوی په د ونې نه پاڼې نه شکوي، لکه څنګه چې دلته د یوې روپۍ پیدا کول مشکل دی هلته هم مشکل دی. نو هغې هلته دغه زحمت باسي، دغه تکلیف باسي، دا زحمت یې په ځان منلی دی. دلته یې پنځه شپږ معلمین ورته نیولي د ریاضي په برخه کې، د اجتماعي په هغه باندې کتابونو په ارتباط باندې، د دیني کتابونو په ارتباط باندې، د انګلیسي په ارتباط باندې. هلته استادان ورته نیولي دي او فعلاً په تدریس باندې شروع کړی چې نن تقریبا اووم اتمه ورځ کېږي. نو دا د هغې ورته دا معاش هلته د هغې مزدوري کوي او دلته رالیږي چې تر څو شي کړی چې د خپل نسل تربیه کړي او جامې ته استخدام کړي. نو دا دغه استاذه دغه د مثال په ډول باندې دا یو مثال چې ما تا ته درکړ. ډېره زیاته مننه.
صافي صاحب درنو لدون کولنډه د ملرو له دمي ورسته بیرته راګرځي که تاسو هم زموږ ملتیا وکړي. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. درنو لدونکو ستړي مشه یو تازه سلام مو هغه لدونکو ته چې هم دا اوس مهال زموږ خبرونه سره ځای شوي دي او تکل دی لري چې خبرونه سره د پاتې شیبه وګوري. سپاس صاحب سره په خبرونه کې دی ولا به هم کیسې لرو خبرې لرو. سپاس صاحب راځي درته چې د ډاکټر صاحب نجیب د وخت نظامی هم وای د هغه وخت کیسې راته وکړي کېدای شي ډېرې په زړه پورې کیسې تاسو سره. خو زه به درته د ملنګ جان د چون د مشرقي وو د بیسو د جینې وو هغه ډېر یو ملي شخصیت او ملي شاعر وو. نو هغه په خپل شعر کې ویلي وو که څه وایم ډارېږم که څه نه وایم د خوک په شان پړسېږم. نو په دې ارتباط زه اخرینه وظیفه زما مدیر د قسم زردار د ریاست او تفتیش د وزارت دفاع و ما څلور نیم زره وسایط زری وسایط درلود تپ کې تشکیل چې بغه مواره شوروي ځینې او د چین ځینې په منطقه کې بل چا نه درلودل. همداسې شکل چون هغه زما مسلک نه دی چې زه په هوایي قوو کې خبرې وکړم په نورو کې هغو کې چون هغه نه پوهېږم پرې باندې سړی په څه کې نه پوهېږي باید خبرې هم پکې ولیکي. چون زما مسلک ما مخکې ورته ځان معرفي کړي چې ټانک دی او د پیاده هغو په چون زیاته وظیفه ما د خویشارې زردار په فرقه کې زده کړې دی بل یوه کې زده کړې چې هغه یو زري و چې په دا پلچرخي کې موږ درې سوه په شاوخوا کې موږ ټانکونه درلودل شپېته رادیو ماشینې مارې به هم درلودلې دولس رادیو شلکۍ هم درلودل چې تقریبا په پنځه دقو کې درې زره شپږ سوه مرمۍ په تیاران دا هم درلودل شلکۍ هم درلودلې زریپوش هم درلودل بردیم هم درلوده بمپې هم درلودلې دا وسایط هم درلودل او د هغه مسؤول زده وم چې ما کنټرولول تفتیشول مې او پښتنه مې ورته کوو. ډېر ښه سپه صاحب د کوم شاعر البته کېدای شي د شاعرانو شعرونه ولولئ ډېر د کوم شاعر شعرونه ستاسې خوښېږي ولولئ او اورئ. ما زیات د ملنګ جان شعرونه خوښېږي ځکه د هغه په هر شعر کې یو فلسفه پرته زه به یو بند درته ویل د اشعارو ځینې یو بند به درته ویم. هغه وایي د سرو زرو راشه باندې ولاړ یم په نس وږې د ځان نه مرور یم د سرو زرو راشه باندې ولاړ یم په نس وږې د ځان نه مرور یم د سیند په غاړه ناست یم په ارمان د اوبو تږې افسوس چې بې هنر یم. ډېر لوی مفهوم پکې پروت دی رښتیا. نو ما د ملنګ جان د شعر او شاعري سره مینه زیاته ده. سپه صاحب راپاسو ستاسو خپلې شاعرۍ ته له کله مو شاعري را پیل کړله څومره وخت کېږي شعري ټولګې مو چاپ شوي دي او که نه دي چاپ شوي؟ ما خو مخکې ورته وویل چې د پاکستان کښې داسې یو احساس ما سره یعنې تقریبا څو کاله به کېږي سپه صاحب؟ د دیارلسو پنځه اویم کال نه را په دې خوا ته زما تر دې دمه پورې ځینې شاعران بیا سپه صاحب شاعري زړه وهي پرېږدي که نه ترې نه زما د قلم او کتابچې سره تر مرګ ورځې پورې زبه ایسته نه کوم ما ورسره مینه ده او که بیا هم دا تکرار زه وایم یعنې زما قلم کتابچه که چېرته زه په هغه ځای کې ناست یم پاتې شي زما سره زما د ژوند ملګري هغه همکاره دی هغه راپسې ټولوي هغه دې ته تشویقوي نور مې تشویقوي ورته او زما ما سپورټوي ما سره کومک کوي. دغه کتابونه په اړه هم راته وایي دغه کتابونه ما یو ول جلد کتاب چاپ شوی دی
دولسه مداره چې دا چاپ شوی نه دی په خیر سره به چاپ شي او یو ول کتاب مې هغه وخت چې دا انقلاب شو دا جنجال شو دا بلخه په دې وطن باندې یو بد طوفان راغی بیا ما یو کتاب لومړی کتاب مې چاپ کړ چې دا کتاب رنگ دیوالو په نامه باندې دی رنگ دیوالونه رنگ دیوالونه دا کتاب ما چاپ کړ دا لومړی چې 203 صفحې دي بیا د دې ځینې وروسته چې زه کله مهاجر شوم لاړم زما د کور دروازه وتړله شلله قلب شلله بیا بل کتاب ما ولیکه دویمه شعري ټولګه مې ده د بندې دروازو په نوم باندې چې ما دا کتاب ولیکه ډېر ښه بیا زه چې په پاکستان کې وم هلته چون ما ځان بېګانه احساسو بیا ما بل کتاب ولیکه د نیمګړي ژوند په نامه باندې نیمګړی ژوند بیا چې زه په 1958 کال کې افغانستان ته راغلم او خوشحالي مې احساسوله بیا مې بل کتاب ولیکه که زمونږ کلي ته راشي که زمونږ کلي ته راشي بیا مې دا کتاب ولیکه بیا چې په دې کابل کې یو څه جنجالونه پیدا شول ناخوالې پیدا شولې بیا بل کتاب مې ولیکه چې کابل د خزان په سیلۍ کې کابل د خزان په سیلۍ کې دا کتاب مې ولیکه مریضو ما درلا پریشان کړی دی او درې سپرنګه مې مچول مریضو ما لاړم پېښور ته تلم چې کله مې دا خپل افغانان په تورخم کې ولیدل د سپی او جال کې مې ولیدل خدای شته چې ډېره سخته راباندې تمامه شوله ډېره سخته تمامه شوه چې هغه صحنه زه نشم تشریح کولی بیا ما دا کتاب ولیکه چې افغانان د تورخم په جال کې افغانان د تورخم په جال کې بیا مې دا بیا مې دا چې یو شیر خولې ته راغې ناګهانه مې یو چیغه وویستله ناګهانه مې یو چیغه وویستله اندازه مې د دوستانو لګوله اندازه مې د دوستانو لګوله چې کتل مې هیڅ یو دوست په میدان نه و څوک په یو طرف ته تلاړل څوک په بله نو بیا بل کتاب مې ولیکه چې دلته دغه ماشوم ما ولیده په فیسبوک کې چې دا د پلار تابوت جګیږي او دا جاړي ممانعت کې چې مې وړه د یتیم اوښکې په نوم بیا ما نه وشک چې باران د بم دی په ماوري اروپا کې ګرځه لاندې کوڅه په کوڅه جنگ دی اروپا کې ګرځه هره کوڅه کې یتیمان په سترګو سرو ژړیږي هر کوڅه کې یتیمان په سترګو سرو ژړیږي پتا حرام د بنگلو شرنګ دی اروپا کې ګرځه لارې د ژوند مې په ماحول کې ازغي شو لارې د ژوند مې په ماحول کې ازغي شو خدای هر کور په وینو رنگ دی اروپا کې ګرځه بنگړی مات شو په برچل کې د پیکا په ډزو بنگړی مات شو په مرچل کې د پیکا په ډزو وطن غټم دا مې قسم دی اروپا کې ګرځه ورش ازغره په سرووینو یتیمان راټول کا ورش ازغره په سرووینو یتیمان راټول کا پلار شهید سر قلم دی اروپا کې ګرځه دا ما دغه ولیکه زه چې دلته د وخوړو د وطن د چور کو ولاړو وتښتېدل اروپا ته لاړل دي بالاخره دا وطن دې پرېښودو د افغانستان د خلکو وینې دی اوس بیا دغه د یتیم اوښکې دا کتاب دا شعري ټولګه مې ولیکه او بیا وروسته د دې ځینې چې دغه ماشوم ته ما دا بیخ په لاس کې ورکړی دی چې راغې پاڼې ټولولې چالو کولې ما په لاس کې دا مې ورکړ او دغه ماشوم مې ولید چې په دغه حالت باندې دی بیا ما دا دا کتاب مې ولید چې دلته د دردېدلي زړونه اتمن دا یوه به یې خور اوسي او دا بل یې ورور دی بس دا دردېدلي زړونه په نوم باندې مې دا کتاب ولیکه دا نو اتمه شعري ټولګه مې ده دا
دامې نه هم شری ټولګه ده چې ستړی ژوند او وږی ناس چې دا هغه کتاب دی چې دغه ماشوم ګوري د جال شات وږی دی ډوډۍ غواړي او دغه بوډۍ یخ دی لرګي په شا دي نو بیا ما دا حالت شیر په ژبه باندې مې دا کتاب ولیکه چې دا نو تقریبا دو سو نه هتیا صفحې دی لسمه شیری ټولګه مې دا هغه کتاب دی چې دغه حالات راغله او افغانان چې په تاسف سره وایم چې زما انجینر لاړه زما ډاکټر لاړه زما ماستر لاړه ما نه سړي لاړه هغه چې وطن پې جوړېده هغه خلک درانه لاړل امریکا په تیارو کې ویوستل وی وړل چې دغه د امریکا تیاره ده او دغه مابین کې هغه کسان دي چې ناست دي او امریکا ته وړي دا هغه بم ده چې په میدان کې الوتی ده او په وینو رنګ خلک پراته دي بیا ما دا شعر ویلی وطن خو هغه وطن نه دی جنازې دي پکې اوس کله وران دی کله نشته تماشې دي پکې هغه یاران چې تا لیدلي وو اوس نشته مړه دي هغه یاران چې تا لیدلي وو اوس نشته مړه دي په هرې خوا کې د جنګونو هنګامې دي پکې دادا ابۍ د شهیدان شو پې خبرې که نه دادا ابۍ د شهیدان شو پې خبرې که نه په رڼا ورځ باندې ډارېږي هدیرې دي پکې لا د دښمن خوا سړه نه ده پکې اور بلیږي لا د دښمن خوا سړه نه ده پکې اور بلیږي په هرې خوا وینې بهیږي خرابې دي پکې ځوانان مې مړه شو په هرې خوا ته یې لاشونه ګورم ځوانان مې مړه شو هرې خوا ته یې لاشونه ګورم اوس د محفل زلمیان مې نشته افسانې دي پکې دا پاتې نسل امریکا په تیارو کې وړ دا پاتې نسل امریکا په تیارو کې وی وړ ازغر وګوره حیرانم څه کیسې دي پکې بیا مې دا کتاب ولیکه چې د وطن حالات د وطن حالات او وروستۍ ټولګه مې دا اوس وطن ژاړي وطن ژاړي چې دا 245 صفحې دي بیا دا ما نوشته که د زړه مې سرې وینې بهیږي دا د چا د لاسه وطن ورانېږي نه جوړېږي دا د چا د لاسه سپر صاحب ډېره مننه چې ټولګې مو راته په وار وار سره راوپېژندلې او معرفي مو کړلې نورې خبرې به هم لرو درنو لیدونکو او بخښنه غواړم او دولسم ځل کتاب مې دا دی چې دا چاپ شوی نه دی ډېر ښه درنو لیدونکو لنډه دمه لرو له دمې وروسته بېرته راګرځي بیر تر اگرزو مکسرا پات شای کو په دې هیله چې روغ جوړ اوسئ او ښکلې شپه به ولرئ د کیسې برخه ده لکه څرنګه چې تاسې معلومات لرئ او صافي صاحب ته به هم د دې په اړه ووایو صافي صاحب چې موږ په خپرونه کې دغه برخه چې ده ذهني پوښتنه لرو او هره پوښتنه چې کوو نو تاسې به یې ځواب راکوئ که ځواب مو راکړو نو جوس به څښئ او که ځواب مو رانه کړو نو دلته یوه چکني ده چې حشمت اماده کړې ترخه ده دا به خورئ د جزا او زه بیا امپار یم مریم ما ورته معرفي کړه پنځو پورې حساب کوم سید صاحب هم ډېر تیز مه کوه نو ته د خپل کار سره کړه او زه به له صافي صاحب څخه پوښتنه وکړم هغه څه شی دی چې ژوندي انسان پسې ګرځي هغه څه شی دی چې ژوندي انسان پسې ګرځي یو
دوه درای سالور پینزا پایت ورسید او تاسو به اوس نو چکنی خورئ خورم له جسته خلاص وای مهرباني او حشمت تاسو خو په یګم دې پختنی جواب ستدې وو ها خلاص تاسو خو دې پختنه کو خپل جواب صحیح جواب وکړه زه دې جوابي نه ته جواب کا نه ته جواب جواب ورکم خو جوز باید وڅکم اخ صحیح جواب زه دې کې زه دې نه سي وای از دمه ده ها زه دې خپل جواب نه و دغه سوال د کبل سوال دا سوال دا سوال دا خو ساده نو نه دې تانه دا خو اصل په سابانه خو ژوندې یعنی هغه څه دی چې جوړ انسان پسې ګرځي انسان ژوندې وي هغه پسې ګرځي چکنی چکنی ته مهرباني زند په زور چکنی ته چا خبره برابر کړ سي دي نو اسمت دوی مې پوښتنه تاسو کوم ځای کاغذ صاحب سي پوښتنه وا هغه څه شي دی چې پښته کې نشته او په نشته کې شته بس تر کې حساب وکړه یو دوا درې سالور نون نه ده پنځه نون پاسپورت راغلی چکنی ده شه نه خو نن تورې ده کنه بالکل جواب دې سم دی که ولسه جسوس کې صحیح ده بس سره کې خود زه تا سره ګورم بچې خپل ډوډۍ ماینن باید ته جزایی شي خو جزایی نه شوې کنه ها که تعالی حساب ژر ژر ویلې نو یقینا چې دای پاتې راتلو او ولا سابه سه بل پختن لتا څخه هغه څه شې دی چې د نړۍ ټول وګړي لري مالدار هم او غریب هم یو هغه مالدار او غریب هغه لري یو انسان کی روح دی هر څه ایو بل څه هم درای کله چې د سپیر شان اوسې سپای سپ خو چې اس موږ ته مطلب دا راوړی موږ ته وای چې هغه مالدار سن او غریب سره موسی دا څه دی دا دا خو ډیر شان دی او په انسان کې اخلاق دی تجربه ده خرافتار دی نه دا چې یو شی وای تی چې هغه ار سره لري او تاسو ته نور وای هم دغه یو غټ نقل چی دی؟ آقا یو که کلمه که الفاظ یو چه ده پرسته پس آقا ده انسان ده پیجندلو یو وسیله موسی آقا جبه ده کم تم مو دیگه نه جبه نه ده فکر دیش تو گونگ بسی و نشه غیر دلی باسر که آقا فکر دیش مانا سوال که خود تو ده ده خیلی صاحب بایی کنه زر زر بیایم آده تا زر سلو ده خو ملما ده کنه تو قربای خیر نو دیدی زواب با زوایم سمده نه زوایم در تا نه تو خو بیخه موه نو سپای سب خو تختنم زواب نکرد؟ نه مشکل خورمه بودی ایلا چه تاسی مرش بعد رانسی او بعد در بانیون لگی میره بانی خواه دی زواب چی دی هاگه نوم دی سپای سب نو نوم دی چه انسان دی پیشندول و وسیله ده کنه نو تو خو ماتا تو بویل چی دی انسان شناخت دی د انسان شناخت هم په یو نیکی د انسان په شناخت کې ډېر شیان لري صاحب صاحب نوم دی د پلار نوم دی ځای دی قوم دی دا د یاد نه کېږي یعنې دا د هغه شناخت یوه برخه ده نو دې پکته یاد کوم ښه حشمت له تاسو څخه بله پوښتنه هغه څه شی دی چې نه قلف لري نه دروازه خو تل خلاصېږي او تړل کېږي یو خلاصېږي او تړل دوه درې څلور دا خو پنځه پنځه قلف لري نه دروازه زهره نه دیتم چې دا پنځمه پورې حساب چې رسیږي ته ځواب وایي نه زه دې ته فکر کې څوم چې دا مو دا زما مز دا اس په کومه موټر نه چې نه قلف لري نه دروازه نه دا خو بخلې څه څه سيده سيده ځواب سم بل پختنه بل حساب سپ څه وکړو چې هغه څه شې دی چې نه پخېشته او نه لاسونه پاس په هوا وهې ټوپونه یو دا به فوټبال توپین درې توپ وي بالکل سم دی اوسې شو ځکه موږ کې توپ دی نه کړ فوټبال کې کټ وی کې د هر څه وی سب مو سم او سب په سب تاسو کولای شئ جوس وڅښئ مهرباني او کو روستۍ پوښتنه هم سب په سب تاسو کوم او هم لښمت څخه او هر چا چې ځواب راکړ هغه به ګټونکی اوسي د ځمکې پر سر لومړنی عبادت ځای کوم دی لومړی به حق صاحب صاحب ته ورکړو چې فکر پرې وکړو بیا به حشمت ځواب ووایي که ونه شو یو د ځمکې په ځای دا
زمکی پر سر لمرنه عبادت ځای چې عبادت پر پیل شوی و هغه کوم ځای دی؟ سالور مکه ده؟ پینزه مکه که موقعت داری کنه؟ مکه ده بخپلا مکه ده مکه ده مدینی منوره؟ نه مکه ده مکه ده زه بطره شریف دطوله هم او اچ بکره ده مکه که دوازه لپار شد خوده پاکو ده ابراهیم احا بلکل دا هغه چې اسلام برک چې د اول ځل لپاره د مکې مظمینه هجرت وکړو مدینه منورې ته هلته یو مدینه منورو کې یو کلی دی چې هلته یو د قبا په نوم باندې یادیږي هغه یو مسجد یې هم جوړ کړ د دې خرما د لختو ځینې جوړ کړ او هلته دا ښځې د رسول الله مبارک مخې ته راووتل چمبه یې ورته وهله او ده ته یې خراخلاست وویل دغه مسجد د اوس مکه د قبا په نوم یادیږي دا کلی هم د قبا ستاسې ځواب سم دی هغه کعبه شریفه ده چې د ځمکې پر سر لومړنی عبادت ځای تاسو کولی شئ چې غیر له چکني چاکلیټ او جوس یار یو مشتی خوړلی شئ جوس کولی شئ چاکلیټ خوړلی شئ ستا پیسې مننه کوم سایت درنو دوم کول تاسو څخه هم ډېره مننه د ګیم برخه وه او ګټونکی بیلونکی به نه اعلانو کوم مساوي شول مساوي و د پښتني اشمت او پری او دوام صاحب صاحب لاند د ملرو د نړۍ دونکو تر هغه چې موږ هم کاران د میز وسایل برت ټولوي مو کمپیوټر ګرځي کوس موږ ملته وکړي برت راګرځو موږ سره پاتې شئ درنو لدونکو په دې هیله چې زموږ له خبرونې سره به ملای یاست او لیدلې به مې د خبرونې وروستۍ برخه ده له اشمت څخه به د خوړو پوښتنه وکړم چې خواړه چمتو دي او که نه خواړه چمتو ده بیخي تیار دی بیخي سلفیس اشمت نو ته تر هغې خواړه راوړه او موږ به له صفی صاحب څخه یو شعر واورو د ده په خوښه باندې محترمې خور په اجازه باندې مهرباني صاحب هغه ورځ ناستم دا زما د دولسمې شعري ټولګې څخه مې راواخیستم او ناستم د حالاتو باندې خو انسان دی په چا وژاړم په حیا باندې مې لوبې دي شرمېږم په حیا باندې مې لوبې دي شرمېږم په هغه او په دغه نوم خپه کېږم په هغه او په دغه نوم خپه کېږم ته تاریخ ته نظر وکړه چې زه څوک یم ته تاریخ ته نظر وکړه چې زه څوک یم په دنیا کې د ماجر په نوم یادېږم لوپټه مې د عزت د سره پریوت لوپټه مې د عزت د سره پریوت لکه شمه غونې ګوره اوبه کېږم نن دې زرکه د قرغې خوراک کړه خدایه نن دې زرکه د قرغه خوراک خدایه لکه بوم باندې د خپل سترګو پټېږم بوم خو یې هغه پېژني افتخار زما شمله ټوپۍ د درودو افتخار افتخار زما شمله ټوپۍ د درودو کټ شو مات ډېره شوړنګه چې زورېږم نه پوهېږم دې دنیا ته څنګه راغلم نه پوهېږم دې دنیا ته څنګه راغلم ستړې ترینه ګوره روانېږم ستړې ترینه ګوره روانېږم ټپس ګوره مې د باز په چکس ناست دی ټپس خو مې ښه پېژني ټپس ګوره مې د باز په چکس ناست دی په شاهین کې پروازونه چې زورېږم
قدرمن خلق ملال حوارا شو قدرمن خلق ملال حوارا شو په دنیا کې نن د جس په طول خرسیږم په دنیا کې نن د جس په طول خرسیږم په زړه مې بد دی په خوله غږ کولی نه شم زړه مې بد دی په خوله غږ کولی نه شم که څه وایم تور او سپین په نوم یادیږم از غرخانه د زړګي قرار مې نشته از غرخانه د زړګي قرار مې نشته هر څه وینم خو په هېڅ شي نه پوهېږم د وطن په دې حالاتو مې زړه وران دی هر افغان مې نارامه په خپل ځان دی په پردي وطن کې ورک دي دیاړي کې په پردي وطن کې ورک دي دیاړي کې د بچو نه مسافر دی حق حیران دی پردیسی کې د زړه رنځ باندې اخته شو پردیسی کې د زړه رنځ باندې اخته شو رڼا ورځ د خو په ما باندې ماښام دی نه پوهېږم چې د کور حالات به څه وي نه پوهېږم چې د کور حالات به څه وي هر نفر د دې حالاتو په ګریان دی زه د ناستې ملاستې نه لرم دنیا کې زه د ناستې ملاستې نه لرم دنیا کې عجیبه غوندې حالات د غم داستان دی خوب نشته سر مې پورته که پولیسو خوب نشته سر مې پورته که پولیسو خیال کې وینم چې زما پسې روان دی خیال خوب مې نشته حالات ولیدم د قسمت خبر په ما ده که په بل هم د قسمت خبر په ما ده که بل هم چې په ټول عمر شتېدلی مې ګریوان دی ازغرخان که په قسم ورته لاس کېږي ازغرخان که په قسم ورته لاس کېږي د رقیب مې له پخوا نه دا ارمان دی چې زما حالات دغه شو دا نو دغه شعر زما په شعر کې سوز او درد ډېر و عاطفه پارونکي و احساس پارونکي ول نو الله تعالی دې زموږ د ملت د ټولو وګړو په حال ورحمېږي او بالخصوص زموږ په هغه طبقه د ټولنې چې غم ځپلي دي او ډېرې ستونزې او مشکلات لري الله تعالی دې په ټولو رحم وکړي سبای صاحب حشمت خواړه تیار کړي او تاسو کولی شئ د خوړو خوند وګورئ موږ سره هم شریک کړئ او لیدونکو سره هم حشمت جان هم مننه کوم کورې ودان بچي لوی د بسرکی نه هم د ټولو همکارانو دوستانو نه مننه کوم چې موږ یې دعوت کړو دي ما او ما هم تاسو سره دا د زړه خواله وکړل دا د زړه درد مې څه بیان کړ نو څه ویلی نه شم بیا هم د هغه ملنګ جان شعر دی وایي که څه وایم ډارېږم که څه نه وایم د خوب شان پړسېږم الله دې په دې وطن رحم کړي خدای مهربانه دی زما د انقلاب سره په پاکستان کې هم لس انقلاب وشتو تیز جنرال د جولاق نه شروع کړه د بوټو نه شروع کړه تر اوسه پورې څوک په مړه به په مرګ لاړل او څوک په چای چپه کړل او دغه تاولات هلته هم راغله خو نه د چا پوزه وینه شته د چا ګریوان وشکېده نن د پاکستان د چې په دوه درې لکه انسانانو په شاوخوا کې دې سلاوو مړ کړه بې کوره شله بې وطنه شله د هغه د پوښتنه چا ونه کړله ولې د خلکو چې څوک مړه شوي دي د هغو دپاره بیرغونه ځوړنه دي او هغه ورځو ته په حساب باندې غمجنه اعلانوي چې څوک مړه شوي دي او دا چې دا مړه شوي دي دا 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 انسانان نه دي دا دا ادبي حیوانات دي چې میاشت وخوړو برق نشته دا نشته دا نشته آیا هلته دا اسلام نشته دی هلته ولې دغه دغه هماغه مشران دغې د اسلام ټیکه داران ولې د اسلام په نامه غږ نه جګوي
چې د بل چا د کفر د پاره بیرغ دیم ځلون کوي او ماته میرانه او چې ستا مسلمان ورور مړ دی د هغه د پاره هیڅ نه کوي د دې پوښتنه به څوک وکړي که په نور سیاست ته نور د خبرو کار خبره نه کوو او خو الله دې زموږ په وطن باندې رحم وکړي خدای دې په دې وطن باندې رحم وکړي تر څو به داسې څه ترکه راغی د هغه په یو نامه مړ که کارمل په بل نامه مړ که نجیب په بل نامه مړ که ورپسې مجاهد راغی هغه په بل نامه مړ کړل وم شړل ورپسې طالب راغی هغه په بل نامه مړ کړل وم شړل ورپسې جمهوریت راغی جمهوریت هغه په بل نامه باندې وشړل مړم کړل اوس پسې طالب راغی طالب ته دا پښتون دی کوته کې پسې راخستی دی دا وطن باندې په چا جوړیږي الله دې رحم وکړي الله دې رحم وکړي یووالی کور وګرځي موږ دې دایم جونګړ د خدای جوړ کړي امين سپای سره تاسو د خوړو خوند وګورئ مهرباني دا وخت مونږ اگر سړی نعمت خوري بیا شکر باسي چې نعمت یې نه خوړې شکر باسي فکر کوم او خیر زه به مخکې در مخکې د دواړو نه شکرداري وکړم او باعزته دې اوسي همت او باعزته او باشرفه دې اوسي چې موږ ته یې خواړه راوړو په موږ یې یاد له تاسو سره تاسو د دې خوند وګورئ سپیسې او ووایئ چې د اشمت پخلی څنګه دی نه د اشمت پخلی خو نه نه د اشمت پخلی خو د سپوږمۍ پروګرام به راوړو تلویزیون کې ګورو هر وخت یې ګورو یو خوند خوند دی مطلب تاسو خلیره مننه مننه خیر اوسه بسر کله تاسو خمن لهم کاران څخه هم د خبرونو له پروډوسر څخه هم مننه او صفای صاحب له تاسو څخه هم لري مننه الله دې تاسو ته عمر درک چې زما خبرونه تر غلي او زما خبرونه مخ کولې کړله خوره زبا د شمشاد ټول کار کوونکو دنیا یو نړۍ مننه وکم کور ودان چې موږ غریبان په یاد کړو او راوی وختلو او تاسو سره ملاقات وشلو خو ما ته کتابونه راوړي دي او دا کتابونه به تاسو ته ډالۍ کوم ډېره زیاته مننه او د ورودو بېرته امید نه لرم موږ هم د لوستلو ډېر زیات شوق لرو موږ ویم په مینه ولول خوشاله اوسېږي الله تعالی تاسو ته عمر درکړي چې لاښوزه به دا کتابونه راواخلم دا یوولس جلده کتاب دي ډېره زیاته مننه خوشاله اوسېږي خوشاله اوسېږي ارامه اوسېږي موفقه اوسېږي الله تعالی دې تاسو ته عمر درکړي چې مهرباني صاحب صاحب چې لاښ ولیکئ او ډېر ولیکئ زموږ د لوستلو لپاره ډېره زیاته مننه صاحب صاحب خوشاله اوسېږي درنو لیدونکو په دې هله چې خبرونه به مولې دلی وي او که نه مولې دلی کولای شي چې تاسو پر یوټیوب هم دراز د شمشاد نړۍ واټل تلویزیون پر فیسبوک پاڼه وګورئ او زموږ خبرونه به مخه ښه وي تر بیا بل ورځ چې زما ریمه محمد او زموږ همکاران تاسو په درنو حضور کې حاضرېږو په پاک الله مسپارو خو وخت لري د لفمان دلمو مننه